رحمة الله وبركاته. محترم رونو د افغانستان پزمکا جلال آباد ښار کې محترم عطا جان رو را سره موجود دي. عطا سو بګوري چې عطا خپل زندگی د افغانستان د دردیدلی ولس او یتیم په نوم کړی دا نو یو سو پښتنې کو د عطا جان رو را عطا رو را د وخت را کول یو جهان مننه مننه کور ودان خراغلا سر دوی منګ افغانان د مینې او د محبت خلک یو بهشک هر وخت راشي او خپل وطن د منګ ټول سره یو ورونه مسلمانان سره ټول ورونه دي ختنه کوي زو جواب مهرباني عطا جان وردار ته وای چې د دې دردیدلی اولس د پارم دا آغاز څنګه وکړو دا سوچم څنګه راغی کور ودان خیر سي د انسانیت او کوشش دا تنادر فاونډیشن پورې اړه نه لري او نه د خیریه بنسټ پورې هر انسان کوي چې د خیر کار وکړي د خپل گاوند نه شروع کړي د خپل پانتون نه شروع کړي د خپل د صنف نه شروع کړي د خیر کارونه وکړي څرنګه چې زه کوچنی وم په ښوونځي کې ما د خیر کارونه وکول بلکې زما د کتابچې زما قلم خپل هغه صنفیانو ته به مې ورکول چې هغه غریب و بې وزله وس او توان یې نه لرل ما د وړکتوب نه دا شوق علاقه ده او الله تعالی دې ټولو ته دا وسه ورکړي چې د خیر کار وکړي او د خیر ښېګڼې کار وکړي اتارو په دې کې دې سفر کې تاسو ته کومې ستونزې مشکل راغلي مخې ته آغاز چې کله کاو د عامو خلکو د طرف نه زموږ والد صاحب وایي کوشش وکړئ تاسو به منزل کوئ او خپل هدف ته به ځان رسوئ زموږ ستاسو هدف د الله رضا کول او دې خوار او کړېدلي مسلمانانو ته خدمت کول موږ تاسو به دې خبرو ته غوږ نیسو او که چېرته غوږ هم کېښودل بیا زموږ ستاسو منزل پاتې کېږي عطا جان ورور هم مرستې تاسو د دې خلکو سره کوئ نو دا ستاسو ټولې ذاتي دا خپلې پیسې دي که دا د کوم د عوامو د خلکو د طرف نه ستاسو سره کوم تعاون مرسته کېږي الحمدلله ثم الحمدلله زموږ والد صاحب دی او زموږ فیملي ممبر دي ورونه مې دي موږ په قوم زاخیل یو کوچیان یو بل دغه دارایي دا پیسې دا ځواني دا ټول الله ورکړې ده بالکل او په دې باندې باید کوشش وکړو چې ځان ډېر اوچت ونه ګڼو دا د امتحان دپاره دي نن ورځ ځواني ده بل ورځ سپینګیري وه اوس هم سپینګیري شلو بوډاګان شلو او ځواني هغه ځواني ده چې په ښه لاره تېره شي او زموږ ستاسو کوشش هم دا دی چې ښه ژوند وکړو او داسې ژوند وکړو چې دا دنیا دا نړۍ موږ او تاسو دپاره یو سمبول یو امتحان دپاره وي او امتحان کې باید تېره کړو موږ او تاسو عطا جان ورور بل فضل چې کوم ستاسو رہی فضل جان ملګري اکثر تپوس کوي چې فضل جان د عطا جان ملګری دی دا کلیوال دی دا څوک دی فضل جان د کتونکو سره لږ شریک فضل زما نازولی او کوچنی ورور مې دی سکه ورور مې دی او زما د وړکتوب ملګری دی زما نورونه ټول په بهر کې دي او دا راسره پاتې دی او سرنګری مې دی د خیر کار ترې نه اخلو که شپه یې که ورځ یې راسره ملګری یې نو عطا جان وروره په اخره کې د پاکستان پښتنو ته او د افغانستان پښتنو ته څه پیغام او څه نصیحت لري موږ ټول سره یو افغانان یو او ټول سره یو پښتانه یو سره او بیا مسلمانان یو نو زموږ تاسو کوشش وکړو چې مینه او محبت وکړو د نفرت نه څه نه جوړیږي او د یو څو نفرو په خاطر باندې موږ پښتانه سره وران شوي یو او که پاکستان کې وي او که په افغانستان کې وي ټول سره یو مسلمانان دي او د نړۍ په هر ګوټ کې چې دي او موږ تاسو باید دا فکر وکړو چې چېرته مسلمان دی که هغه د هرې ژبې سره تړاو لري هغه باید د مینې او د محبت مسیج ورکړي د مینې محبت مسیج دا دی ژوند دی پر ما هم تیر شو په تا هم تیر شو ښه ژوند د هغې دنیا دپاره دی ښه اخلاق په دې دنیا باید وکړو او په مقابل کې به الله ربالعزت موږ او تاسو ته جنتونه نصیب کړي جزاك الله خير